Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. I am Muhammad Nas and today our topic is types of mechanical waves. په previous lecture کې موږ د څه د waves definition کړو، بیا دا هی موږ types ویلو. یو types څنګه سره سو mechanical waves او بل څه څنګه سره electromagnetic waves. اوس mechanical waves موږ څه ته وایو یا د mechanical definition waves موږ definition کړو. mechanical waves کم waves ته وایي هر هغه waves چې په کم کې د څه ضرورتي د میډیم ضرورت یې نو هغه ته مونږ څه وایو میکینیکل ویوز وایو. میکینیکل ویوز چې دي دا څنګه سره چل دوه کټګوري ته ډیوایډ شوي دي. د څه د وجې نه د پارټیکل موشن د وجې نه چې پارټیکل څنګه سره څه کوي په مختلف ډایرکشن کې موشن کوي د هغې د وجې نه مونږ څه چل کړي دي دا دوه کټګوري ته مونږ څه کړي ډیوایډ کړي دي. په هغې کې څنګه سره اولنی نمبر دی ټرانسورس ویوز. ټرانسورس ویوز څه ته وایي؟ ټرانسورس ویوز څنګه سره هغه قسم ویوز دي چې په کوم کې سټیل کېږي څنګه سره particle vibration کوي perpendicular to the direction of propagation of waves. waves چې صحیح څنګه سره په کوم ډایرکشن کې موشن کوي هغې ته به پارټیکل څه کوي هغې ته به پارټیکل perpendicular موشن کوي. لکه دا څه دی څنګه سره ویوز دی د ویوز موشن موږ وایو چې دا څنګه سره د لیفټ نه رایټ سایډ ته دی. دا ویوز به څنګه سره څه کوي موشن کوي د لیفټ نه رایټ سایډ ته او دا پارټیکل به څنګه سره څه کوي اپ ډاون موشن وکړي. چې کله پارټیکل اپ ډاون موشن کوي او ویو څنګه سره د لیفټ نه رایټ سایډ ته روانوي نو دې قسمه ویوز ته مونږ څه وایو ټرانسورس ویوز ورته وایو. مونږ دا څه دپاره مثال لرو ټرانسورس ویو مثال په طور باندې څه دی څنګه سره یو سټرنګ دی هغه څه دی په ایک سپورټ ته اټیچ دی بل اینډ څه دی فری دی په دې کې څه کېږي څنګه سره ویوز پیدا کېږي. دا کم ویوز چې په دې کې پیدا شي په دې شکل کې او دا څنګه سره څه دي دا څنګه سره ټرانسورس ویو دی. ټرانسورس ویوز به څنګه سره مشتملي په څه باندې په ټو پورشن باندې. یو پورشن څه دی څنګه سره اباو دی د میډیم او بل پورشن څه دی بلو د میډیم دی. نو هغه پورشن کم چې صحیح د میډیم نه اباو وي هغې ته مونږ څه وایو کرسټ ورته وایو او هر هغه پورشن کم چې صحیح څنګه سره بلو د میډیم وي نو هغې ته مونږ څه وایو ټرف ورته وایو. اوس په دې ویوز کې څه کېږي څنګه سره دا پارټیکل څه کوي اپورډ ډاونورډ موشن کوي او دا ویوز چې دي دا څنګه سره را روان دي د لیفټ نه څه ته رایټ سایډ ته. دې قسمه ته مونږ څه وایو دې قسمه ویوز ته مونږ ټرانسورس ویوز وایو. د ټرانسورس ویوز دپاره به تاسو دا یاد ساتئ چې ټرانسورس ویوز څنګه سره هم په څه کې پیدا کېږي سالډ کې هم په څه کې دا څنګه سره پیدا کېږي سرفیس اف لیکوډ باندې. د هغې نه علاوه انسایډ د لیکوډ او په ګیسز کې دننه څنګه سره ټرانسورس ویو نشي پراپیګیشن نشي کولی مطلب نشي څنګه سره پیدا کېدی. بل دی څنګه سره لانګیچیوډنل ویوز. لانګیچیوډنل ویوز مونږ د څه خبرې وکړې ټرانسورس ویوز خبرې وکړې. د ټرانسورس ویوز نه پس مونږ راځو څه ته لانګیچیوډنل ویوز ته. په دواړو کې څه دی سیم ډیفینیشن دی او صرف د یو ټکي فرق دی پکې. په هغې کې به موږ پرپینډیکولر لفظ استعمالوو په دې کې څه استعمالوو پیرلل. مطلب څه دی څنګه سره هر هغه ویوز چې په هغې کې څه چل کوي پارټیکل موشن کوي پیرلل ټو د ډایرکشن آف پراپیګیشن آف ویوز چې په کوم ډایرکشن کې څنګه سره ویوز څه کېږي پراپیګیټ کېږي هغې ته پارټیکل څنګه رواني پیرلل رواني. دې قسمه ویوز ته مونږ څه وایو دې قسمه ویوز ته مونږ لانګیچیوډنل ویوز وایو. لانګیچیوډنل ویوز دپاره ټول نه ساده مثال مونږ د څه اخلو ساوند ویوز اخلو. ساوند ویوز چې دا څنګه سره څه ده لانګیچیوډنل ویوز ده. دغه شانتي په سپرنګ کې چې کوم ویوز پیدا کېږي نو هغه هم څنګه سره صحیح لانګیچیوډنل ویوز دي. لانګیچیوډنل ویوز کې څنګه سره څه کېږي کم پارټیکل چې روان دي هغه به صحیح پیرلل وي ډایرکشن آف پراپیګیشن آف ویوز ته. نو په ځینې پورشن کې به دا پارټیکل یو بل ته صحیح نږدې وي چې په کم پورشن کې دا پارټیکل یو بل ته نږدې وي هغې ته څه وایي کمپریشن ورته وایي. اوس په کمپریشن کې صحیح څنګه سره ایریا کمه وي چې ایریا کمه وي نو پریشر به صحیح سیوا وي. نو د کمپریشن ډیفینیشن مونږ داسې هم کولی شو چې دا ریجن ان وچ پارټیکل آر کلوز ټو ایچ ادر. هغه ریجن چې په کم کې صحیح څنګه سره پارټیکل یو بل ته نږدې وي هغې ته مونږ څه وایو کمپریشن ورته وایو. دا صحیح څنګه سره کراوډډ ایریا ده. دا څومره پارټیکل چې دي په دې ځای کې به ټول پارټیکل یو بل ته صحیح نږدې وي. ریئر فریکشن څنګه سره څه دی ریئر فریکشن څنګه سره هغه پورشن دی چې په کم کې صحیح پارټیکل د یو بل نه صحیح فار اوي د یو بل نه لري نو په دغه ځای ته به موږ څه وایو ریئر فریکشن ورته وایو. په ریئر فریکشن کې به څه چل کېږي څنګه سره ایریا سیوا شوه چې ایریا سیوا شوه نو پریشر به صحیح څنګه سره کم وي. مطلب دا دی چې څنګه سره څه دی دا پارټیکل به د یو بل نه لري
نو کمپریشن هر هغه ریجن ته وایي چې کوم کې صحیح زنګ سره پارټیکل یو بل ته نږدې او ریئر فریکشن هر هغه ریجن په کوم کې چې پارټیکل د یو بل نه صحیح لري. دا زنګ سره سره یو سپرینګ دی په دې کې ویوز پیدا شوي دي. دې پکچر ته تاسو وګورئ. ریئر فریکشن مونږ کوم ځای ته وایو؟ دې پوینټ ته وګورئ په دې کې دا پارټیکل د یو بل نه څه دي لري دي. نو په دې کې دا پارټیکل چې د یو بل نه لري دي دې ته مونږ څه وایو؟ ریئر فریکشن ورته وایو. دې ځای ته وګورئ اوس دا پارټیکل یو بل ته څه دي نږدې دي یو بل ته. دا پارټیکل چې یو بل ته نږدې دي ته څه وایي؟ کمپریشن ورته وایي. د دوو کمپریشن یا د دوو ریئر فریکشن په منځ کې چې څومره فاصله ده دې ته څه وایي؟ ویولینت ورته وایي. د هر یو ریئر فریکشن نه پس به کمپریشن وي، د هر کمپریشن نه پس به ریئر فریکشن وي. په لیبارټري کې مونږ عام طور د دې لپاره څه اخلو؟ ټیونینګ فورک اخلو. ټرانسورس ویو او لانګیټیوډنل ویوز. تاسو په دې کې څوک ویلی شئ چې په دې کې کم ټرانسورس ویو دي او کم پکې لانګیټیوډنل ویوز دي؟ نو دې ته وګورئ په دې کې څه کېږي زنګ سره پارټیکل چې دي د ویوز په ډایرکشن کې دي دا څه دي زنګ سره؟ دا زنګ سره لانګیټیوډنل ویوز دي. او دې ته وګورئ دا څه کېږي زنګ سره هغه اپورډ ډاونورډ موشن دی. نو په دې کې څه دي؟ پرپینډیکولر دي. دې قسمه ویوز ته مونږ څه وایو؟ دې قسمه ویوز ته مونږ لانګیټیوډنل ویوز وایو. اوس د لانګیټیوډنل ویو سپیډ چې دی هغه زنګ سره برابري v is equal to e divided by rho under the root. مطلب دا زنګ سره ډیفرنٹ کوي په الاستیسټي باندې او په ډینسټي باندې. لانګیټیوډنل ویوز چې دی دا زنګ سره هم په سالډ کې موشن کولی شي، هم دا زنګ سره په لیکوډ کې او هم دا زنګ سره په ګیسز کې. لکه مثال په تور باندې زه اوس خبرې کوم لګایم تاسو ته دا څه کوم ویوز پیدا کوم. دا کوم ویوز دي؟ ساوند ویوز دي. دا ساوند ویوز د څه په شکل کې روان دي؟ د لانګیټیوډنل ویوز په شکل کې روان دي. دا مشتمل دی په څه باندې؟ په کمپریشن باندې او په ریئر فریکشن باندې مشتمل دی. دغه شانتي دا بیا د څه لپاره یو سپرینګ دی. دا څه دی؟ پیک سپورټ ته اټیچ دی. او مونږ د ټرانسورس ویوز او د لانګیټیوډنل ویوز تاسو په دې پکچر کې هم پرخ کولی شئ. دا څه دي زنګ سره؟ په دې کې دا پارټیکل ابو اینډ بلو دي. نو دا څه دي زنګ سره؟ دا زنګ سره ټرانسورس ویوز دي. په دې کې زنګ سره ویوز د لیفټ نه رائټ ته ده او دا پارټیکل اپورډ ډاونورډ موشن کوي. که دې پکچر ته تاسو وګورئ نو څه دي زنګ سره؟ کم ویوز چې پیدا شوي دي دا څنګه روان دي؟ پیرلل روان دي. په کم ډایرکشن کې چې ویوز ده په هغه ډایرکشن کې دا پارټیکل موشن کوي. دې قسمه ویوز ته څه وایو؟ دې قسمه ویوز ته لانګیټیوډنل ویوز وایو. اوس ویولینت مونږه څه ته وایو؟ نو مونږه د کمپریشن ریئر فریکشن په ټرم کې هم ډیفاین کولی شو او دا ټرانسورس ویو په شکل کې مونږ د کرسټ او ټرف په شکل کې هم ډیفاین کولی شو. دا څه دی زنګ سره؟ ټرف دی. دا څه دی؟ ټرف دی. د دوو ټرف په منځ کې چې کوم ډسټنس دی دې ته مونږ څه وایو؟ ویولینت ورته وایو. اوس که مونږ د څه په کیس کې دا سټډي کوو؟ دا ټرانسورس ویو. دې ته وګورئ څه دی؟ دا کمپریشن. دا څه دی؟ کمپریشن. د دوو کمپریشن په منځ کې چې دا کومه فاصله ده دې ته مونږ څه وایو؟ ویولینت ورته وایو. نو دا زنګ سره څه ټایپس اف ویوز وو؟ یو زنګ سره څه ټرانسورس ویو او بل زنګ سره لانګیټیوډنل ویوز وو. ټرانسورس ویو کې څه چل کېدو زنګ سره؟ پارټیکل چې به وو نو هغه به څنګه پرپینډیکولر به وایبریټ کېدل څه ته؟ ډایرکشن اف پراپیګیشن اف ویوز ته. او بیا دویم نمبر زنګ سره څه وو؟ ټرانسورس ویو. ټرانسورس ویو کې څه چل کېږي؟ پارټیکل وایبریټ کېږي څنګه؟ پیرلل ټو د ډایرکشن اف پراپیګیشن اف ویوز ته. دې ته مونږ څه وایو؟ لانګیټیوډنل ویوز ورته وایو چې دا به صحیح پیرلل به دا څه کېږي؟ وایبریټ کېږي. دا به تاسو په خپل لفظونو کې ولیکئ او اسایمنټ به پرې راوړئ. تھینک یو.